اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زو فضل شاہ دا چار صدی پیپر مل دا لیبر یونین صدر، او ما سر نائب صدر جنرل سیکرٹری بختیار علی دا مرگری ما سر یوزے ناستی. منگا پا پریس کلب کی میٹنگو کو دا مزدورانو چڈیر اکثریت سر مزدوران را گنشیو، او منگا دا حکومت نا او دا دی غلام علی نا خاص کر دا مطالبہ کو چی کم پراپرٹی کم شورو دا کم کار شورو دے منگ تا دی روزگار را کی، منگ تا کالونی نا را پکار. بلا خبر دارا چی دا منگا دی مل سر پیسے وی منگا پا ہائی کورٹ کی کیسو کو آگا کیس منگا دا پیسو اگٹ آگے کی دا منگا پیسے کی دی دیرے او دی منگ لراکلے 25 لاکھ روپے. 25 لاکھ روپے منگ پو مزدورانو میں تقسیم کرے، پاگے کے زمنگا دا مزدورانو اتیا اتیا زر روپے کے دے منگا مزدورانو لور کرے 22 زر روپے. آگا پیسے زمنگا دی سر نور پاتی ری. منگا دا حکومت نا دا مطالبہ کو چی پدے کے منگ سر مرگرتیو کی منگ بل لس ور کو آئی کورٹ تا چی آگے کے منگ سے دیدہ مرگرتیو کی او منگ لدا پیسے خپلے پورا را کی. بلا خبر زمنگ دارا چې زمنگ دا ډیرو مزدورانو پینشنونو کې د چا شپږ میاشې کمی ری، د چا کال کم دی، د چا دو کال کم دی. او بی آئی والا دا غی اغا نکیو منگ لدی زمنگ دی پیسو سرا زمنگ لچ کم پیسی دی راگلی اغی سر زمنگ آغا پی روزی آغا کالونا آغا شپږ میاشې آغا او میاشې برابر شوی. منگ دا حکومت ندا مطالبه کو او دا یو بی آئی دا محکمه ندا مطالبه کو چه زمونگ دغی مرگورو تایی دا پینشنونا ورکلی. دره ما خبر زمونگ دادا چه منگا آئی کورت تا بیا رجوع کو دا آغا پیسو دا پارا چه کمی زمونگ دی سر بقایا پاتی ری چه آغا منگ تا زر تر زر ملو شی او منگ پا مزدورانو بای تقسیم کو. مطالبه زمونگا دیری دی دا پینشنم دی او دا آغا زمونگ دا گریجویٹیم دی او زمونگ دا دا ډیر پیسې کمې دار تنخواګانو دي دام دي. مطالبې زمونږ ډیرې دي خو موږ اوس موجوده دا مطالبه کوو چې کم د پاره موږ دا لیست ورکو هایی کورټ تا چې هغې کې موږ سره حکومت دا مرسته وکړي چې موږ له دغه پیسې دا لیکوډیټر محمد علي سره چې کم کیس زمونږ روان دي چې هغه موږ له دا خپلې پیسې راکړي او موږ د مزدورانو باندې تقسیم کوو. کومې پیسې چې هغې موږ له راکړي دي هغه موږ تقسیم کړي آغا لگی وی زمنگا کی کی ڈیرے دے کے زمنگ ڈیر مزدوران مرگری مڑشو پیسے روستا روزا کمی گی او مزدوران زمنگ روستا روزا مزدورانم کمی گی مڑکی گی بڑا گان دی. نمنگ دا حکومت ندا مطالبہ کو چی دے کے زمنگ سرا دوی مرگرتیو کی او دوی زمنگ لدا پیسے خپلی پورا پورا را کی کمی چی زمنگ دوی سر بقایا دی. نو دا دغینا علاوہ منگا دا غلام علی چې کومه پراپرٹی کوي که دوی وایي چې ستاسو پیسې نشته رې دا کمې ځمکې چې دوی خرڅې کړې د دوی نه دی والي خو موږ له دې خپلې پیسې راکړي زمونږ 80,000 د یو مزدور کېږي او موږ له دوی راکړې 25 لاکھ روپے هغه موږ په 110 کسانو باندې تقسیم کړې. اوس زمونږ د 110 کسانو موږ یو بل لیست جوړ کړی دی هغه و موږ ورکوو عدالت کې پکارې چې زمونږ ته دې کې مرګرتیا وکړي چې موږ دا پیسې دی موږ له په خص طریقې سره راکړي چې موږ دې ته مجبور نه کړو چې موږ هلته درنه او هلته درنه دا درنه مونږ خبرې موږ نه کوو. موږ په قانوني لاره باندې دي له روان یو د هایی کورټ په لاره باندې امتنا دا 107 کسانو دا پیسې واغشتې او دا باقي چې کوم موږ لیست جوړو دا 110 کسانو دا موږ ورکوو. نو چې دې کې موږ سره دا حکومت مرګرتیو کی او په دغه لیکوډیټرانو باندې دا زور راوړي چې موږ له دا پیسې دوی د لیکوډیټرانو نه واخلي او ټولو مزدورانو متفقه دا فیصله وکړه چې که دې کې موږ سره حکومت مرسته وکړه خو ډېره ښه ده که وی نه کړه نه موږ به بیا ځو اسلام آباد ته عمران خان صاحب ته و موږ وزیر اعظم پاکستان ته و موږ ورځو او موږ ورته دا خپل فریاد مخکې کوو. که په دې دغه باندې وشو دا اخباري بیان باندې دې دغه باندې زمونږ دا مطالبه خدای پاک دی لا دا وس ورکو دی موږ له راکړې دا پیسې او دا زمونږ برابر شوه نو موږ به دغه تلو نم بچ شو او موږ خو ډېر بوډاګانم یو غریبانانم یو بې وسم یو
خو د حکومت نه دا مطالبه کوو چې دې کې زمونږ حکومت هم مرسته وکړي. کراپ پیپر مل د سر شته دی نه، هغه بلډینګ هغوی روان کړ او بورډ یې لګولې کراپ پیپر مل. دا یو حکومت لا یو دوکه ورکول دی، حکومت راشي او د دې د انکوایري کوي، دا دې وګوري یاره دننه دا پیپر مل شته دی، دا کراپ پیپر مل شته دی، د دې هغه مشینري شته دی او کوي نشته دی، دا صرف دا بورډ په دې سړک باندې لګېدلی او خلکو ته یې ښه یو سبب دی کې دا پیپر مل بند شي. او دیرش کاله وشو، دیرش کاله کې چې کوم دی نو دا دې کې ډېرې مرحلې راغلې. دا مل چې کله خرڅېده نو دا حاجي بارسان یو سینیټر هغه په 22 کروڑ باندې دې بولي کړې وه، او بیا د پنجاب چودھریان را ده هغوی په 14 کروڑ واغشته. عجیبه خبره دا ده، دا یو عجیبه کیس دی، دا چې ریو اوپن شي نو ښه خبره وي. دې کې به دا عمران خان غټو غټو مګرموچې ته لاس اچولی دی او دا به رابېره تماشه وي. په دې مل کې چې راکله خرڅېده نو دا وعده شوې وه چې دلته به مونږ وړې وړې ډېرې کارخانې جوړو، د غوړو د سټیل او مختلف سیزونه یاد کړو. موسوبه روانه ده، دا چې کوم دی یو صنعتي پروګرام دی او دې کې به ډېر د پاکستان خلکو ته ډېره فایده ورسي. د 400 دا یو ضلعه ده، زرخیز ضلعه ده، دې کې دا 2 ملیونو پیپر مل او شوګر مل دغه دواړه چې کوم دی ختم شو. چا ختم کړو، څنګه ختم شو، دا یو بله قصه ده. خو مونږ دا وایو چې د پیپر مل دا مزدوران دوی بچي، د شوګر مل مزدوران د هغې بچي، او د 400 عوام نور چې دلته کارونه کوي هغې ته روزګار پکار دی. نو دا به څنګه کېږي؟ د دې ملیونو لپاره، د دې د چالو کولو لپاره کوشش پکار دی. مونږ حکومت ته خواست کوو، خواست کوو، او خاص کر عمران خان صاحب ته چې هغه خو لګیا دی، هغه دا کرپټ کسان رانیسي، دا غلط کسان رانیسي، د دې باره کې هغوی ته دا خواست چې تاسو تحقیق وکړئ چې دا 2 ملیونه څنګه بند شو، ولې بند شو. یو چې کوم دی نو هغه هلته کورونه جوړېږي، ټاؤنشپ جوړېږي، ټاؤنشپ ته پاره پس دا بهرې ټاؤن والا صاحب ډېر دی کنه، نو دلته بهرې ټاؤن دلته صنعتونه پکار دي. مشترکه د 400 د مزدور نواله تر د سبزه ریړو والا چې څومره پسمانګان مزدوران دي یا غریبانان دي، ډېره بېروزګاري ده. مونږ خواستو چې مهرباني وشي دواړو کارخانو د شوګر مل پیپر مل کې دي کې دا صنعتونو یو ذریعہ وګرځي او صنعتونه دلته راوړي. ډېره زیاته پسمانګه علاقه ده، دومره غریبي ده. نو حکومت پاکستان عمران ته او آرمی چې خواستو چې په دې د اکشنوالي د دې د انکویري وشي چې دا مل او مشینري څنګه لاړه، څنګه په دې کې مافیا ګروپونه دي، مهرباني دي وشي، د دې د رکاوټ وشي او د دې د پوچ کچ وشي، او مونږ ته په دې کې صنعتونه ولګي چې دا 400 غریبانه اندازه د پیپر مل مزدورانو بچي شاپرې خرڅوي. په مختلفو داسې یو وخت راغلی چې ما یو زنانه ولیده چې 3 ورځې پرله پسې روجي پخولې چې وړه وکړه. نو شرم پکار دی، دا داسې حکومتونو او داسې خلکو له چې زمونږ د دې غریبانو آواز څوک نه وړي. مهرباني وکړئ، مونږ د ټولو 400 عوامو ته دا خواست کوو چې روچت شي، په دې دوه کارخانو کې دې فیکټریانې ولګي چې زمونږ دا بچي پکې روزګار کړي او دا علاقه به آبادي خوشحاله وي. مهرباني دې وشي، مونږ دا اپیل کوو حکومت پاکستان او بالخصوص آرمی چیف چې په دې کې تاسو انټرسټ شي او په دې کې انکویري وکړي چې دا بند شي، دا فوراً، او په دې کې کارخانې ولګي.